بسم الله الرحمن الرحیم. موږ په دې چینل کې د انډیکیټ لیکچر سٹارټ کړی ول. اوس پکې موږ د میټریک او د اف اس سی د کیمستري لیکچرز هم سٹارټ کوو. نو که څوک انټرسټډ وي او دا لیکچر یې کتل غواړي نو موسټ ویلکم. اوس ګورئ د کلاس 9th چې کوم کیمستري ده په هغې کې د ټول نه اولنی چپټر چې دی د هغې نیم دی فنډامنټلز آف کیمستري. ګورئ په دې چپټر کې به تاسو ټول د کیمستري چې کوم بیسکس خبرې دي هغه به تاسو په دې کې زده کوئ او د ټول نه اول ما تاسو ته د بیس جوړولو دپاره اول د کیمستري ډیفینیشن لیکلی، خو د کیمستري نه مخکې په د ساینس ډیفینیشن ما تاسو ته لیکلی دی چې ساینس څه ته وایي، بیا د ساینس برانچز څه دي او کیمستري کوم یو برانچ دی د ساینسو. نو دغه خبرې لږ سټډي کوو. اوس ګورئ د ټولو نه اولنی ما دلته لیکلی دی چې ساینس څه ته ویلی کېږي. نو ساینس دا د لیتین ورډ نه راغلی دی او هغه چې کوم لیتین ورډ دی هغه څه دی، هغه دی ساینشیا. د ساینس ورډ د لیتین ورډ ساینشیا نه راغلی دی او د دغې ساینشیا مطلب دی نالج. اوس ګورئ نالج په قسمونو دی، اردو هم نالج دی، انګلیش هم نالج دی، اسلامیات هم نالج دی، نور هم بل هاشي نالج دی. خو دا ساینس په مونږ کم نالج ته وایو. نو هغه ډیفینیشن ما تاسو ته دلته لیکلی. د ساینس ډیفینیشن دا دی چې هر هغه نالج چې هغه مونږ د ابزرویشن او د ایکسپریمنټ په ذریعه باندې حاصلو دغه نالج ته به مونږ څه وایو؟ ساینس به ورته وایو. د ډیفینیشن مطلب دا دی چې هر هغه نالج چې هغه مونږ د ابزرویشن او د ایکسپریمنټ په ذریعه باندې حاصلو هغې نالج ته به مونږ څه وایو؟ هغې نالج ته به مونږ وایو ساینس. اوس د ټولو نه اول تاسو وپېژنئ ابزرویشن او ایکسپریمنټ. نو چې کله بیا موږ د ابزرویشن او د ایکسپریمنټ په ذریعه باندې کوم نالج حاصلو دغې نالج ته به ویلی کېږي ساینس. اوس ګورئ ابزرویشن او ایکسپریمنټ څه ته ویلی کېږي، د دې ډیفینیشن ما تاسو ته لیکلي دي. د دې اول ګورئ ابزرویشن ویلی کېږي چې کله هم موږ خپل 5 سنسز یوز کوو او د دغه 5 سنسز د یوز کولو نه بعد مونږ کنکلوژن واخلو، مونږ څه نتیجه واخلو، دغه کنکلوژن ته ویلی کېږي ابزرویشن. ګورئ زه یم لیټ سپوز دا مارکر دی، دې مارکر ته زه په سترګو باندې وګورم نو زه یم چې د دې چې کوم ټپ دی، دا چې کوم سری دی دا بلیک کلر دی، بیا نور چې دی وایټ دی او په اینډ کې دا ځای هم څه دی بلیک کلر دی. نو ما دې ته اول وکتل یو سنس ما یوز کو ویژن او د ویژن په ترو باندې ما دا خبره را معلومه کړه، دا نتیجه مې واخیستله چې د دې دا یو اینډ بلیک دی بل اینډ بلیک دی او په منځ کې دی څه دی وایټ دی. نو دې کنکلوژن ته به اوس زه څه یم ابزرویشن به ورته یم. دې نه علاوه دا مارکر زه ټچ کړم نو چې کله دا مارکر زه ټچ کړم نو ما یو سنس دا یوز کړو نو ما ته د دې نه دا کنکلوژن ما واخیستو چې دا مارکر لږ شانته څه دی دا هارډ دی. نو د ابزرویشن ډیفینیشن تاسو داسې ولیکئ چې دا یو داسې کنکلوژن دی، یو داسې نتیجه ده چې موږ یو څیز په 5 سنسز باندې وګورو او د هغې 5 سنسز د کتلو نه بعد موږ څه کنکلوژن واخلو، دغه کنکلوژن ته څه ویلی کېږي؟ دغه کنکلوژن ته ویلی کېږي ابزرویشن. اوس چې کوم هغه 5 سنسز دي هغه یو دی ټیسټ، یو دی ټچ، یو دی سمیل، یو دی هیرینګ اورېدل، یو دی ویژن لیدل. ټیک شو؟ نو کله چې موږ دا 5 سنسز یوز کو او د دې 5 سنسز د یوز کولو نه بعد موږ د یو څیز په باره کې څه کنکلوژن واخلو، دغه کنکلوژن ته به څه ویلی کېږي؟ ابزرویشن به ورته ویلی کېږي. دویم چې کوم ورډ دلته د ساینس په ډیفینیشن کې یوز شوی دی هغه دی ایکسپریمنټ. نو ایکسپریمنټ څه ته ویلی کېږي؟ ګورئ کله چې موږ لیب انسټرومنټ یوز کوو، موږ لیب ته لاړ شو او هلته د لیب انسټرومنټ استعمال کو او د هغې نه بعد موږ د یو څیز په باره کې څه کنکلوژن څه نتیجه راوباسو نو دغې کنکلوژن ته موږ څه وایو؟ دغې کنکلوژن ته وایو ایکسپریمنټ. اوس ګورئ زه د دې اګزامپل در کومه. فار ایګزامپل یو لیب انسټرومنټ ما اخیستلی دی مایکروسکوپ. ګورئ کله چې په دې مایکروسکوپ باندې د لیوینګ ارګانیزم یو پارټ موږ سټډي کو نو زه یم لیټ سپوز د انیمل باډي یو پارټ زه سټډي کوم نو مونږ وایو چې په دې انیمل باډي کې دنده داسې واړه واړه سټرکچر پریزنټي، واړه واړه یونټس پریزنټي او دغه یونټس چې دی نو د انیمل دا باډي جوړه کړې ده او دغه وړوکي وړوکي یونټ ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو سیلز. اوس ګورئ ما یو لیب انسټرومنټ مایکروسکوپ یوز کو، په مایکروسکوپ باندې ما دا وکتل چې دا انیمل باډي یو پارټ ما راغستلی دی
پاغه کې دنده دا وړوکی یونټس موجود دي دغه یونټ له ما سره ورکو سیلز نیم مول ورکو نو دا ما یو کنکلوژن حاصل کو ما یو نتیجه واغستله خو چې کله ما سره یوز کو لیب انسټرومنت یوز کو نو دغه ته څه ویل کېږي ایکسپریمنٹ هر هغه کنکلوژن چې هغه موږ حاصلو چې کله موږ سو کو لیب انسټرومنٹ یوز کو دا غینه بعد چې موږ د یو سیس په باره کې کنکلوژن والو دغه ته موږ سو وایو ایکسپریمنٹ وته وایو د لیب انسټرومنٹ اگزامپل ما تاسو ته لیکل دی مایکروسکوپ اوس ګورئ دا چې کوم ساينس ته دای مینی برانچز ته ډیوایډ کړي دي د دې لپاره چې موږ د هر یو چې کوم پارت ته دا موږ په اسانۍ سره سټډي کوو اوس ګورئ ساينس بل هاشه یو ډېره لویه غټه دنیا ده نو یو کس دا ټول نالج په یو ځای باندې نشي سټډي کولی نو د دې دپاره دا ساينس برانچز ته ډیوایډ کړی دی چې دا موږ څه وکړو په اسانۍ باندې سټډي کوو اوس ګورئ د ساينس چې کوم مین برانچز دي مین برانچز د دې څو دي د دې ټو مین برانچز دي یو ته موږ وایو فزیکل ساينس او بل ته موږ وایو بایولوژیکل ساينس ګورئ په دنیا کې دوه قسمه څیزونه دي یو دی لیوینګ او یو دی نان لیوینګ نو په کم یو ساينس چې د لیوینګ ارګانیزم سره ریلیټډ دی هغه کې موږ لیوینګ ارګانیزم سټډي کوو هغه ته څه ویل کېږي بایولوژیکل ساينس نو ما دلته لیکل دي چې د لیوینګ میټر سټډي ته موږ څه وایو بایولوژیکل ساينس او تاسو په خپل نوټس کې دا ولیکئ چې په بایولوژیکل ساينس کې به کم راځي یو به کې راځي بایولوژي او د بایولوژي چې څومره برانچز دي هغه په کم ساينس کې انکلوډ دي هغه په بایولوژیکل ساينس کې انکلوډ دي دویم چې دی هغه د فزیکل ساينس نو فزیکل ساينس ما تاسو ته لیکلي دي چې کله موږ د نان لیوینګ میټر سټډي کوو دغه برانچ اف ساينس ته موږ څه وایو دغه ته موږ فزیکل ساينس وایو او په فزیکل ساينس کې کیمستري راځي فزیکس راځي استرونومي راځي جیولوژي راځي د قشانتي چې څونه د نان لیوینګ میټر سټډي دا او هغه چې موږ کوم نیم ورکړی دی هغه په کم یو برانچ اف ساينس کې راځي په فزیکل ساينس کې او په دې کې بیا فردر د هر یو چې کوم لکه زم کیمستري د فزیکس او د فزیکس خپل برانچز دي د کیمستري خپل برانچز دي دغه شی بیا د هر یو برانچ دی نو هغه سب برانچز دي نو زمونږ په دې ځای کې د کیمستري سره کار دی نو موږ د صرف دا یو کیمستري راوغستل ګورئ دلته ما لیکلی دی چې کیمستري څه ته وایي نو تاسو په دې ځای کې وکتل چې کیمستري په کم یو برانچ اف ساينس کې انکلوډ ده په فزیکل کې که په بایولوژیکل کې نو په دې ځای کې ما په فزیکل ساينس کې لیکلي ده چې دا دلته به د دې اگزامپل کې راځي کیمستري نو تاسو ولیکئ چې کیمستري چې دا د فزیکل ساينس برانچ دی چې په دې کې به موږ څه سټډي کوو په دې کې به موږ میټر سټډي کوو خو د میټر کم اسپیکټس به موږ سټډي کوو موږ به دا ټولې خبرې د میټر ریلیټډ سټډي کوو ما تاسو ته دلته 1 by 1 لیکلي دي ګورئ د ټولو نه اول به په دې کې موږ سټډي کوو د میټر کمپوزیشن د کمپوزیشن سیمپل مطلب دا دی چې یو میټر د کم د څه څه نه جوړ دی نو په د کیمستري په دنیا کې یا چې کوم ساينس ته په هغه کې مونږ وایو چې everything is made up of atoms چې څومره هم هر څه دي نو دا د اټمز نه جوړ شوي دي نو د میټر د کمپوزیشن مطلب دا دی چې یاره دا میټر د کم اټمونو نه جوړ شوی دی دې ته څه ویل کېږي کمپوزیشن نو ما تاسو ته لیکلي دي چې د کمپوزیشن مطلب دی چې د کم اټمونو نه from which atoms the matter is made د کم اټمونو نه دا میټر جوړ شوی دی د ایگزامپل په تور ما تاسو ته واټر لیکلی دی که تاسو د دې واټر فارمولا وګورئ نو هغه د H2O اوس ګورئ په دې واټر کې که تاسو وګورئ دوه قسم اټمونه موجود دي یو اکسیجن اټم دی او یو هایدروجن اټم دی قسمونه مطلب یو قسم هایدروجن دی بل قسم هایدروجن دی په نمبر کې بیا هایدروجن دوه دي خو زه د ټایپ اف اټم خبره کوم چې په دې کې دوه قسم اټمونه دي یو اکسیجن دی یو هایدروجن دی نو تاسو ولیکئ چې دا واټر د کم اټمونو نه جوړ شوی دی د کمپوزیشن سره د کمپوزډ اف دی جوړ شوی دی د چا نه د هایدروجن نه او د اکسیجن نه نو د میټر کمپوزیشن چې دا میټر د کم اټمونو نه جوړ شوی دی دا موږ په کم یو برانچ کې سټډي کوو دا موږ په دې کیمستري کې سټډي کوو دویم په دې کې موږ د میټر سټرکچر سټډي کوو چې د میټر سټرکچر څنګه دی سټرکچر چې تاسو وایم د سټرکچر مطلب دا دی چې په دې میټر کې دنده دا اټمونه په کومه طریقه باندې ارینج شوي دي د دې ترتیب څنګه شوی دی دې ته موږ څه وایو سټرکچر اف میټر ورته وایو اوس ګورئ دغه اگزامپل ما تاسو له راغستلی د واپس د واټر د اگزامپل تاسو واپس واخلئ نو ګورئ په دې واټر کې دوه هایدروجن دي یو اکسیجن دی د دې د ارینجمنټ ما تاسو ته دلته لیکلی دی ګورئ ښه
دلته دا دوباره ولیکئ په دې ځای کې دا لوځی دی ګورئ دا یو اکسیجن دی بیا دې اکسیجن د یو هایدروجن سره بانډ جوړ کړی دی او بیا دې اکسیجن د بل هایدروجن سره څه جوړ کړی دی بانډ جوړ کړی دی نو چې کله دیو بانډ جوړ کړی دی نو په دې ځای کې چې دا کم انګل دی دا څونه دی دا 104.5 ډیګري دی او د دې چې کم شیپ دی نو دا بینډ شیپ دی یا وی شیپ دی نو په دې کې مونږ دا وکتل چې په دې واټر کې دنده د اکسیجن او د هایدروجن ارینجمنٹ څنګه شوی دی نو دې ته مونږ څه وایو سټرکچر اف میټر نو په دې واټر مالیکول کې دنده د اکسیجن او هایدروجن په داسې طریقه باندې ارینج شوی دي چې د دیو کم شیپ جوړ شوی دی انګولر شیپ جوړ شوی دی یا بینډ شیپ او دلته چې کم انګل دی هغه څونه دی 104.5 ډیګري دی دریم مونږ په دې کې پراپرټیز اف میټر سټډي کوو پراپرټیز ویلې کې خصوصیات ته پراپرټیز دا داسې کریکټریسټک دي یا کوالټي دا چې هغه مونږ ته دا میټر څه کوي ډیسکرایب کوي ټیک شو نو دې ته مونږ پراپرټي وایو په کیمستري کې به مونږ دوه قسم پراپرټیز سټډي کوو یو ته ویل کېږي فزیکل پراپرټیز او بل ته ویل کېږي کیمیکل پراپرټیز دې ته دونه په ډیټیل سره مزه خو د فزیکل پراپرټیز اگزامپل ما دلته لیکلي دي میلټینګ پوینټ بوایلینګ پوینټ ډینسټي کلر سمیل ټیسټ دا چا اگزامپل دي د فزیکل پراپرټیز اگزامپل دي او د کیمیکل پراپرټیز اگزامپل دا د کیمیکل چینج سره یا د کیمیکل ریاکشن سره ریلیټډ دي نو چې کوم کیمیکل ریاکشن دي دا څه دي کیمیکل دا غي سره چې کوم ریلیټډ پراپرټیز دي هغه کیمیکل پراپرټیز دي څلورم نمبر به مونږ په کیمستري کې څه سټډي کوو په دې کې به مونږ فزیکل چینجز سټډي کوو او پنځم نمبر په دې کې مونږ سټډي کوو کیمیکل چینجز اوس ګورئ ښه په دې میټر کې فزیکل چینجز هم راځي او کیمیکل چینجز هم راځي د ټول نه اول تاسو فزیکل چینج وپیژنئ او کیمیکل چینج وپیژنئ بیا به نور ډسکشن په دې باندې کوو ګورئ فزیکل چینج څه ته ویل کېږي چې کله په یو میټر کې داسې چینج راشي چې د هغې چینج د وجې نه د دې میټر سټرکچر او کمپوزیشن دا چینج نشي داسې قسم چینج ته مونږ څه وایو فزیکل چینج ورته وایو ګورئ زه تاسو له اگزامپل درکوم او دا ډیفینیشن وګورئ هر هغه چینجز چې په هغې کې د یو میټر کمپوزیشن او سټرکچر دا چینج نشي دغه چینج ته مونږ څه وایو فزیکل چینج ورته وایو زه تاسو له اگزامپل درکوم فار ایگزامپل واټر دی دا واټر په کوم فارم کې دي په لیکوډ فارم کې دي موږ چې نارمل کوم اوبه یینو دا واټر په لیکوډ سټیټ کې دي کدی واټر لا چې کوم په لیکوډ سټیټ کې دي دې له زه هیټ ورکما نو دا به ویفرز فارم ته کنورټ شي ګیشیس فارم ته به کنورټ شي خو چې کله تاسو دغه واټر په ګیشیس فارم کې وګورئ نو د کمپوزیشن به صحیح H2O د کمپوزیشن کې به څه چینج نه راغلی چې کله واټر په لیکوډ سټیټ کې دی نو هم کم یو کم کمپوزیشن دی دا H2O او چې کله د ګیشیس فارم ته لاړو نو کم پوزیشن دی H2O کمپوزیشن دی نو په دې دا خو چینج خو راغی کنه د لیکوډ نه ګیشیس فارم ته لاړو چینج راغی خو په دې چینج کې د کمپوزیشن کې څه چینج رانغی دویم تاسو وګورئ که تاسو په لیکوډ سټیټ کې د واټر سټرکچر وګورئ نو هم به دا سټرکچري او که په ګیشیس سټیټ کې وګورئ نو هم به دا سټرکچري اوس په دې واټر کې چینج راغی د لیکوډ نه ګیشیس فارم ته لاړو خو د کمپوزیشن او سټرکچر ورسره چینج نشو نو داسې قسم چینجز ته ویل کېږي فزیکل چینجز او د فزیکل چینجز تاسو ولیکئ چې څومره هم سټریټ چینجز دي د سالډ نه لیکوډ ته راځي د لیکوډ نه سالډ ته ځي د سالډ نه ډایرکټ ګیس ته ځي د ګیس نه ډایرکټ سالډ ته راځي د لیکوډ نه ګیس ته ځي د ګیس نه لیکوډ ته راځي دا چې څونه هم په سټیټ کې چینجز راځي دا به کم چینجز دي دا به فزیکل چینجز دي څلورم پنځم نمبر په دې کې موږ څه سټډي کوو په دې کې موږ کیمیکل چینجز سټډي کوو کیمیکل چینجز موږ څه ته وایو ګورئ د دې ډیفینیشن الټی ولیکئ داسې چینج چې کله په میټر کې داسې چینج راشي چې د دغه چینج د راتللو سره د دې میټر کمپوزیشن او سټرکچر هم څه شي چینج شي نو دغه چینج ته موږ څه وایو کیمیکل چینج ورته وایو نو ما لیکلي دي چې داسې چینجز چې په هغې کې د میټر کمپوزیشن او سټرکچر څه شي دواړه چینج شي نو داسې چینج ته موږ څه وایو کیمیکل چینج ګورئ فار ایگزامپل دغه واټر ما راواخیستو او د ده ریاکشن مې وکړو د چا سره د کاربن ډای اکساید سره نو په ریزلټ کې چې کوم کمپاوند جوړیږي د ده نیم دی کاربونیک اسید او د ده فارموله د H2CO3 H2CO3 دا د څه ده فارموله ده اوس ګورئ د کاربن ډای اکساید کمپوزیشن جدا دی یو کاربن دی دوه اکسیجن دی د واټر کمپوزیشن جدا دی دوه هایدروجن دی یو اکسیجن دی
که دې خوا تاسو وګورئ نو د H2CO3 کاربونیک اسید جدا کمپوزیشن دی، دوه پکې هایدروجن دی، درې پکې اکسیجن دی، یو پکې کاربن دی. نو د دا کمپوزیشن د دنه بدل دی، د دا کمپوزیشن د دنه بدل دی. نو کمپوزیشن څه شو؟ چینج شو. او چې کمپوزیشن چینج شو نو په سټرکچر کې به هم سره راغلي چینجز به په دې کې راغلي. نو په دې دا اوس دا په دې دواړو میټر کې چینج راغی، خو د دغه چینج سره د دې دواړو میټر سټرکچر او کمپوزیشن هم چینج شو. نو دې ته موږ څه وایو؟ کیمیکل چینجز ورته وایو. چې څومره هم کیمیکل ریاکشن دي هغه څه دي په هغې کې به کیمیکل چینج راځي. چې کله کیمیکل ریاکشن کیږي نو په کیمیکل ریاکشن کې به کیمیکل چینج راځي. شپږم نمبر په کیمستري کې موږ څه سټډي کوو؟ په کیمستري کې موږ سټیټس اف میټر سټډي کوو. سټیټس اف میټر په څونه سټیټس کې ایگزیسټ کیږي تاسو د کورس مطابق 3 سټیټس ورکړي دي. د سټیټس دا ډیر شي سټیټس دي، خو تاسو د کورس مطابق د 3 سټیټس منشن دي. یو دی سالډ، بل دی لیکوډ او بل دی ګیس. او په دې باندې جدا یو چپټر دی، په هغه چپټر کې به د سالډ، لیکوډ او د ګیس په باره کې چې څونه ریلیټډ خبرې دي هغه به موږ ډسکس کوو. نو دا د کیمستري لکشن ته ډیفینیشن او ان شاء الله تعالی په نیکسټ لیکچر کې به موږ برانچز اف کیمستري وایو او بیا چې کوم خپل اکچوال چپټر دی